دا شعر یو پټیایي وال ملګرو ته دي ځکه چې موږ شاعران هیچا وال نه یو وایي موږ هغسې غلام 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 ابن غلام یو موږ هغسې غلام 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 ابن غلام یو موږ لا هم پیدا نه کړو څوک باتور د ازادۍ د ښایست په تول تللي یو جانانا د ښایست په تول تللي یو جانانا پښتانه یو ځکه کښلي یو جانانا وایي چې د ښایست په تول تللي یو جانانا پښتانه یو ځکه کښلي یو جانانا او ته زما په مینه ولې بدګمانې چې د یو مالت او کلي یو جانانا ته زما په مینه ولې بدګمانې چې د یو مالت او کلي یو جانانا صغیر صاحب محبت کې له اریو کیفیت تیر شو زړېدلي خندېدلي یو جانانا او دلته مینه لوی ګناه ده او لوی جرم دلته مینه لوی ګناه ده او لوی جرم رواجونو کې راغلي یو جانانا په بڼو غشو د وروځو په لیندې چې په بڼو غشو د وروځو په لیندو چې وچ په زړه زړه دې ویستلي یو جانانا او چې مزړه او احساس یو شو نو اوس ګوره د دنیا د سترګو خلي یو جانانا چې چا ته کله شوی دی شعور د ازادۍ چې چا ته کله شوی دی شعور د ازادۍ نو پس ته یې لیدلی دی ظهور د ازادۍ چې چا ته کله شوی دی شعور د ازادۍ نو پس ته یې لیدلی دی ظهور د ازادۍ او تر څو به د مغلو غلامي کوي پښتونه تر څو به د مغلو غلامي کوي پښتونه تر څو به وي وطن په تا تنور د ازادۍ او دا شعر یو پټیایي وال ملګرو ته دي ځکه چې موږ شاعران هیچا وال نه یو وایي موږ هغسې غلام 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 ابن غلام یو موږ هغسې غلام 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 ابن غلام یو موږ لا هم پیدا نه کړو څوک باتور د ازادۍ باتور تکړه سړي ته ویلی سي موږ هغسې غلام ابن غلام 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 یو موږ هوس لا پیدا نه کړو څوک باتور د ازادۍ او ولاړ په سردار یو خو زمونږ یې څوک نه اوري که څو نارې ویو لکه منصور د ازادۍ او تیارو د قیدو بنده به راوځو احساسه چې کله شي ښکاره د سحر نور د ازادۍ ډېره مننه بیا به انشاءالله چېرې بیا نوی افکار نوی مضمون پکار دا نوی ادراک نوی لټون پکار دا موږ وایو چې د نوجوانانو پر پروګرام د چې دوی چې اویرنس پیدا سي که نه نوی افکار نوی مضمون پکار دا نوی ادراک نوی لټون پکار دا موږ ته لږ امن او سکون پکار دا د دې جنګونو نه خلاصون پکار دا او پښتونه ویښه چې بدلون پکار دا پښتونه ویښه چې بدلون پکار دا د دې حالاتو لږ سمون پکار دا د زوړ آیون بدلول غواړي سماج نوی آیین نوی قانون پکار دا کړی کړی زنجیر زنجیر شول حالات کړی کړی زنجیر زنجیر شول حالات دې ماتولو ته جنون پکار دا او دا یو شعر دا وایي چې بیا د دې خاورې رهبرۍ دپاره د باچا خان غوندې پښتون پکار دا وایي چې بیا د دې خاورې رهبرۍ دپاره د باچا خان غوندې پښتون پکار دا دلته دې واړه مجنونان د پیو لیلا د وینو یو مجنون پکار دا په دغه شعر به بس شاعر پوهېږي دلته دې واړه مجنونان د پیو لیلا د وینو یو مجنون پکار دا او احساس موږ غواړو د مینې دنیا د انسانانو پکې شتون پکار دا ډېره مننه والسلام شکریہ